بسم الله الرحمن الرحیم. زما ګران او محترم ورونو او محترم خویندو، تاسو ته ډیر تک هرکلی ویم. او دې مسافر ورونو ته چې دا روپانه راغلي دي او که د مرکز کابل نه راغلي دي، یو جهان مننه کوم چې زموږ سره په دې غونډه کې ګډون وکړه او دا غونډه ډیره زموږ درنه کړله. زه اول د خپلې ټولنې ته ویم چې ستاسو نه یو جهان مننه چې دا زحمت مې ایستلی دی او دا لر او بر پښتانه ورونه تاسو ډېر زیات راټول کړي دي او دا غونډه مې درنه کړله. ستاسو نه یو جهان مننه. او دا نشریات او دا د خلکو خبرې او دا زړونو تشول دا باید په مطبوعاتو کې ټول ورسوي، همدلته یې پرېنږدي چې دا دلته پاتې شي. دلته هر څه ټلویزیونونه زموږ استاسې که ژوندون دی که شمشاد دی که دا ټول زموږ استاسې په لاس کې دي، ور ودرسوي او چاته نشر کړي او ټول افغانان یې واوري. دویم خواهش مې د خپل اروپا د ورونه دی، ډېره مننه ته کوم چې خپل کارونه یې شاته ورته ولي دي او د انګلستان او د بلجیم د ټولو ځایونه راغلي دي. دریم په آخر کې به درته ویم چې ما ته د ورونو ویل چې د خبر درې زیات نشته او خلک هم په تنګ دي، خاصتاً د دغه دوو میلمنو نه چې موږ او تاسو ته راغلي دي چې تاسې زما نه ډېر ښه پېژنئ چې دغه استادان امرخیل صاحب دی او استاد صاحب دی چې دی دا غږ زما نه هر یو تاسو ډېر پېژنئ. دی په ټلویزیون کې همیشه دا خپل غږ جګ کړی دی او په ډېرو وړو غټو باندې پیکلی استو، خو دا ډېره لویه خبره شوه چې دلته راغله. د نږدې نه موږ سره دا غم او دا خبرې شریک کړل او دا زړه خوالې مو سره یو کړلې. ورونو زه ستاسې وخت نه نیسم، ډېر تنګه شو، خو زه یو جهان مننه کوم د دې راغلو ورونو نه او ستاسو ټولو نه. خدای دې ستاسو ته اجر درکړي او خدای دې تاسو ته ثواب درکړي. ستاسو نه یو جهان مننه او ستاسو وخت ما ته وخت نه. خدای سره.